بسره پتاس خاموش کی سمر شور کبھی بسره پتاس خاموش کی سمر شور کبھی بسره سمر شور کبھی بسره سمال خانه خلال که هر سوک سازش کردش که دا سر ولا سر ولا حرام لکور کبھی بسره دشمن فلن په خبر خبر چې نه ویچي چرته باران ته باران پټي دا څه خبري چې دا بس بیا ته بیا ته کلا کلا او کوم ځای پتا س خاموش سمره شور کوي بسره سمره شور کوي بسره ما ویل چې وګورم چې زما بيجي څنګه ده ستا بيجي ښه ده ګلې خو د خپل وجود دننه شور وخوړه شور د څه خبره شو کم دی زما غوږ له خوا اواز نه راځي خدای دې د دې شوره ساته د خپل کور شته شي خدای دې ستا د ځوانۍ ټول ارمانونه پوره کړي بيجي وایه کاکا جي مې چا وهلی دی او سکندرې په زور بوتلی دی پته نشته چې چېرته بوتلی دی کلا او کوم ځای پرون پټي کې سکندر اوس کوم ځای دی هیڅ پته نشته دی کاکا جي خو مې په کټ باندې پرهر پرهر پروت او نانا داجي مې سکندر پسې تللي دي رضیې چې دا ټوله لوبه به دچی نه خو زموږ چا سره دښمني شته او نه د هغې د کاکا جي او د داجي مې خپلو کې بس لږ خفګان راغلی و خاغی زما په درجو لالا باندې شک کوي لکه تماشکیر ته نخې مینځ وویشته څوک تماشکیر مطلبي تماشکیر ورسی تماشکیر درولی تا دغه کرس کې څه څنګه چلو شو یاره ستاسو په وینا او په مهرباني باندې یو لږ زر روپۍ راکړي جی نور ورته پاتې شي زه خیال لږ وته وګوره اوب هم دلته درکې بیا او خبره نه ده خان خان سجل دي شیرو اور دې دې جی جی بیګا رضوان الله په پټو کې چارو خېټه ټکو دي او هم شل زم دې بوته دي سدي وي دا څنګه کې دي شي دا خان ارس پرون شي مي دي خان پرون سمال مازیګر ما خام مالو جی یاره خو جی به دور راغې نو یعنی پرانا ورځ ډاکې والے کی خبر نه چې دا کم وخت مونږه پاتې شو یاره سو وای خان جی نو په دې کلی کې پولیس هم شته تاړه هم شته او بیا درې ورځې مونږه په دې کلی نه دوه نه نه دي نو خلک سوې سا ودا وا سا رپورټ وجه غریب خپل ډیر جو بل دی پسې دې نشي هغه دا وله سوکي او پچا بکي یاره دا زیاتې چرتا اغرور او راړه خو بنې کړي اختر شاو سره بلند یادوم هغه مسله یو کنه یو سور جوړان دی راغلی واغوي او خان ما تم دا ذکرې چې دا سر بلند او زامن کې دي شي یاره دا سوک سپېړه خو زه خیر ده کنه کله دا زوی تختول خو حق نو دا خو زیاتې کړې ده خان جی دې رو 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 دون زیاتې خو سوز سره دشمن سره نه دی ته دا څه کار وکړه د حساب ځان سره راواله د کور کلی بنده دې رضوان دا چې تاسو له ور شو بیا سبا سګیله مانه پیدا نشي کنه
تاسو بخپله خان نور کله وزي سا خو زه به ورزم کنه تا خو د کلی کور خبره ده سچلو شو کاغا غریب دیوزه خان کنه داسې نه ده پر خان ټیک سومره شور کوي بسره سومره شور کوي بسره بدره سکندر دا خبره د سوجو د فکر ده د مودو مودونه هم دا یو سو خانان جاګیرداران او نوابان چې زمون احتسال کوي او زمون د خلاصې نشته او په مختلف وختونو کې مختلف شکلونه بدلوي او تو سره اتفاق لري او سلفی صدا خو یوازې دغه نواب امیر او جاګیردار نه دی په خارونو کې صنعتکار سرمایه کار او سرکار هم دی دا درې وړه طبقه هم په اصل کې د دغې جاګیردارانو نوابانو اور امیران نراوت دي او دا یې نوې شکل دي او دا خبره دې منم سرچینې هم دغه دي سکندر وچې دا فکر ما خوري د دې طبقونه به څنګه خلاصېږي پاکل خو ګرانه ده نو اوس خو د انقلاب انقلاب هغه نارې هم خلکو خهې کړې د مزدورانو انقلاب د خورانو انقلاب او د دیکانانو انقلاب حقیقت حقیقت دې بدلې حقیقت نشي بدلې دي خان به خان وي او خوار به خوار دا رنګونه د بدلېدو نه دي ډېر پاخه دي خو زما په خیال داسې نه ده د الله تعالی نه هر وخت د خیر تمه ساتل پکار دي او دا باور هم چې د تیارې پسې رڼا او د شپې پسې سباون خامخا راځي خبر شما شروع تو چا سره سنیشتا دل اسگه خان چه زویم تختولی دا لا پیاله ویم سا جیبا و خراخه نو نه قانون شتا نه نظام هر سړی په خپل مخ لګیا دی ویم څوک تپوس کولو والا نشتا که نه چې څوک خو تپوسو کی که نه زمونږ د خورانو به څوک څه تپوس داسې هم نه ده شته که نه تپوس چې په دې کلي کې خاني نورک شه غمونه او زه یم که نه ته صرف دومره پته ولګوه چې دا هر څه چا کړی دي یا تپوس وای څه کوم زه سویلې شم خان زه په چا ګوته کېدم یاره دا خو ښکاره خبره ده نو دغه رونه تر وران د سړي پردونه زیات دشمنان دي خان در ته سربلن او د هغه زامن یادي زما واوره رضوان الله دا ټوله لوبه به د هغوی نه خالي نه وي خان سربلن خان خو قسمونه خوري چې ته زما ورور یې زه تا سره داسې چرته کولی شم وایه ورا خو منه یم ما خو در ته وویل زه چې زه شیرو نه خان تاسو داسې وچی شونډې څنګه ځې څه چای څه شربت وکړې خان تا دې خدای جوړ کړي مونږ هر څه کړي دي ښه ځه مونږ دننه لاړو د خدای په امان الله په امان زرغونه کاکا څنګه یې زه ښه یم ته چېرته روان یې زما هوټل ته هوټل ته تا د هوټل څه خبره ده مړه کاکا زه هم ښه جوبه سړی یم د شیرینو بابا کور نه مې سم هوټل جوړ کړی دی هر وخت د هغوی ډوډۍ له ورخلاص یم ته راځه کښېنه خوښه دې نه ده چې نن زما مېلمه شي بابا مې پته مې نه ماته کېږي بیا هغه ډوډۍ وړي ډوډۍ وړي چاله ډوډۍ وړي پته نه لګي کاکا لاړه منا وخت دی ډوډۍ وړي بدري مورې کالج کې فنکشن وو هلته حساب شو زما یقین دی چې تا
ته مرته دروغ نه وي خو زه د انده لپاره دا بلنه منم.